د اشغال غمیزه. سیف الله درنه خپه دی. وایي زه له زندانه راغلی یم. میاشت مې پوره شوه او دی نه دی راغلی. یقینا ملامت وم. خو روژه وه، بل د مرګ په طرف روان ژوند مصروفیات و. هېڅ خلاص نه وم. پس له اختر مې قصد وکړ چې ورشم له نږدې یې ووینم. له اختر وروسته ورغلم. دی خبر و چې زه ورځم. د کور دروازې ته راغی. ښه راغلاست یې راته وویل. سیف الله سره د ملګرتیا مې کم وخت شوی و، خو داسې ښکارېده لکه د ماشومتوب ملګری چې و. زر سره بلد شو. دروند عادت یې درلود. زړور و. شوخ هم و. یو وخت مو سفر سره وکړ. په ټوله لار کې مو خندل. بیا نوي ځوانان وو چې لږ پیسې به مو پیدا کړي، یوه تحفه به مو یو او بل ته اخیسته. سیف الله وطن ته تللی و. امریکا او داخلي عسکرو ونیو او باګرام ته یې یووړ. نور زندانیان به چې راخلاصېدل، یو پیغام به یې ما ته رالیږلی و. یو وخت د څرخپ له زندان نه یې زنګ راته ووهلو. دومره خوشحاله شوم لکه د قبر نه چې زنګ راته ووهي. د خولې او مجلسو ملګري خو ډېر وي، د زړه ملګري یو نیم وي. 14 میاشتې زندان تېرولو نه پس راخلاص شو. زه کور ته ورغلم. حجره کې د شپې تر 3 بجو ناست و. مجلس و چې هېڅ مړېدل نه و. د زندان او زندانیانو کیسې یې راته کولې. د نړۍ خلک په درسو او کاروبار پسې کلونه ورک وي او بیرته راشي. د مسافرۍ کیسې کوي. او زموږ ځوانان بیا د زندان مسافر وي. په دې جرم نه چې غله، قتل یا اختطاف یې کړی، بلکې په دې جرم چې د زرګونه کیلومترو لرې نه راغلي یرغلګرو پر ضد یې پاڅون کړی. زما هم د درسونو رخصتۍ وي، نو دا وخت مې په سوالونو غوښتی و. منظرو او چکرو ته د خپل زړه د ملګرو سره خلاص وم. سهار چای مو وچکو. تر مازدیګره یو بل ځای وګرځېدو. یو بل ملګري زنګ راته ووهلو چې راشئ دلته بل مجلس وکړو، ماښام به بیرته لاړ شئ. د پښتنو نیم ژوند خو په دې کې تیر شي چې ته مخکې شه، نه ته مخکې شه، ته دلته کښېنه، نه ته دلته کښېنه. وچ په زور یې د موټر مخکې سیټ کې کښېنولم. هلته د ملګري سره مو چای وچښلو. مجلس مو ختم کړ. بیرته د راتګ په وخت بیا راته شله شول چې ته مخکې کښېنه. زه هم کلک شوم چې نه کښېنم. سیف الله مو مخته کښېنولو. موټر روان دی. یو نیم موټر مخې ته راشي. حالت یې خراب حالت دی. سخت بمبارونه کېږي. موږ یې په کیسه کې نه یو. د احتیاط خبر ګپ راته ښکاري. د شپې او د سبا د مجلس او چکر پلانونه جوړوو. د میوند په نوم یو ملګري وویل چې د بمبار غږ نه دی. د همدې خبرې سره موټر په مزایل ولګېدو. هېڅ نه شوم پوی څنګه راولوېدم. بل وار یې وکړ. د موټر له مخته برخې لمبې پورته شوي. زه لاندې پروت یم. خوله مې د باروتو او خاورو حس کوي. سترګې مې کار کوي خو هېڅ نه اورم. بل ملګری مې له موټر راولوېدو. ورته وایم بچ شوي، خو خپل غږ خپله نه اورم. فکر کوم اخري وخت مې دی. کلمه وایم. لږ سر مې پورته کړ چې یو ځل موټر وګورم. څنګ ته پروت ملګری راکش کړم. اشاره یې وکړه چې ښورمه. داسې ښکارېده چې بې پیلوټه ولیدم چې ژوندی یم. یو بل وار یې راباندې وکړ. زموږ او موټر ترمنځ میزایل ولګېد. ګردونه چې کم شول، د خپل لاس هډوکي مې ولیدل چې راوتلي. کله وایم دا ډارونکی خوب دی، خو خوب کله دی؟ سیف الله موټر کې ناستی او سر یې بې اختیاره ښکته شوی لکه سړی چې ویده وي. د نورو موټرو بتۍ وینم لرې ولاړ دي او رڼا کړي یې دي. څوک نږدې نه راځي. څنګه راشي؟ څو ځله داسې وشول چې په کومکیانو بمبار وشو. سترګې مې خپله پټېږي او خلاصېږي. لږ وروسته خلک راغلل. پورته یې کړم. وایي تللی شي؟ ما ویل هو، د پښو څه خبر یم چې زخمي دي. چې پورته یې کړم بیا راولوېدم. تر روغتون یې ورسولم. روغتون کې خلک ګرد چاپېر رانه تاو دي. یخ مې کېږي. یو بل طرف وګورم، ملګري پراته دي، خو پېژندلی یې نه شم. نه دومره طاقت لرم
چې له چا پوښتنه وکړم. دویمه ورځ په حال شوم، سر ته مې 2 تنه ولاړ دي. ما ته داسې ګوري لکه چې زما نه تمه لري چې ورته ووایم. ورته وایم څنګه کیسه شوه، ملګري څنګه دي؟ دوی هم خوشحال شو. یو پټ عکس راناخلي، بل وایي ټول ښه دي. ډاکټر وایي ستا لاس خوږ دی، نور بچ شوی یې. ورو خبر نه اورم. لږ وخت تیر شو، بدن کې داسې ځای نه وینم چې درد نه کوي. بیا بې هوښه شوم. سبا یې بل روغتون ته یوړم. زړه کې دا خبر راګرځي چې سړی زخمیان دې ټول ولیدل، یو سیف الله دې ونه لید، هسې نه چې شهید شوی وي. بیا ځان ته تسلي ورکړم. روغتون کې 4 تنه راته ناست دي. جرأت مې وکړ ورته ووایم سیف الله څه شو؟ دوی یو بل ته وکتل. 2 تنه یو ځای لګیا شول، خو د دواړو خبرې مختلفې وي. دواړه غلي شو. دریم تن چې د سیف الله ماما و په ژړا شو. وایي سیف الله خو هم هلته په موټر کې شهید شوی و، پرون مو خاورو ته وسپارو. دوی یو بل طرف ته شول، زړونه یې په ژړا سپک کړل. زما یو لاس زخمي و، په بل مې څادر راکش کړ، مخ مې پټ کړ.